د افغانستان لپاره د کاناډا پخوانی سفیر له یوې کاناډي شبکې سره په مرکه کې وایي په کابل کې د کاناډا سفارت د پرانیستې او له سرپرست حکومت سره تعامل وخت را رسېدلی. دغه پخوانی کاناډایي ډیپلومات زیاتوي کاناډا باید له سقوط وروسته له افغانستانه نه وای وتلي. آیا دا به ډېره معناداره نه وه که کاناډایي سفیر امریکایي یا آلماني سفیر په افغانستان کې حضور درلودی او د صحنې شاهد وای؟ موږ باید هلته ستانه شو. دا یوه ښه پالیسي نه ده، خو دا یوازنۍ پالیسي ده چې موږ یې پر مخ لرو. عارف للانی په دغه مرکه کې له پاکستان، ایران او سعودي عربستانه غواړي چې په افغانستان کې باید د فشار له لارې بشري حقونه مراعات شي. اړتیا ده چې له مالي پیاوړتیا او د هغو هیوادونو له نفوس کار واخیستل شي چې طالبان یې خبره مني، لکه ایران، پاکستان او سعودي عربستان، او موږ باید پر هغو دوامنو چې پر طالبانو فشار راوړي. بلخه د استرالیا پخوانی سفیر هم د اسلامي مرد د دو کلن کېدو په تړاو وایي له افغانانو د ملاتړ او ښوونځیو ته د نجونو د بیرته ستنېدو په موخه باید له طالبانو سره تعامل وشي. برقرار نمودن روابط دیپلماتیک و سیاسی کشورها به اساس تعریف منافع ملیشان هست. اگر استرالیا و کانادا همه خواهند سفارتخانه های خود در کابل باز کنند، طبعا برنامه ای دارند که به اساس از او تامین منافع ملیشان مطرح بحث شود. د اسلامي امارت ویان بیا وایي د باور جوړونې او شته ستونزو د حل لپاره باید نور هیوادونه له اسلامي امارت سره تعامل وکړي. باعث اعتماد بین همه و بعضی از مشکلات ها یا عدم تفاهمات هم که در میان وجود داره و باعث شده که جلوی پیشرفت ها رو بگیره و هم به گونه عادی و از طریق خود حل میشه. د اسلامي امارت له واکمنېدو دوه کلونه تیریږي، خو تر اوسه د افغانستان د ګاونډیو هیوادونو په ګډون هیڅ یو هیواد اسلامي امارت په رسمیت نه دی پیژندلی.